और तस्मोर हो जाए जी, क्या करिए यार। शरीफ आदमी जिंदगी तंग है, शरीफ आदमी कार से बाहर नहीं निकल सकता, शरीफ आदमी की धी जड़ी है निश्तरहाल च नचती है, निश्तरहाल तो चाह दमखाना का निश्तरहाल। फौजी फाउंडेशन अद चाडम खाना का अद चाडम खाना का शरीफ देता हूं, शरीफ हो सो को शरीफ हो इमाम अबू हनीफा چه بادشاہ ورتا پیش کشو کچھ زدی قاضی برتی کوما امام ابو حنیفہ ورتا ہوئی چه ماد محمد رسول اللہ دین پڑیر محنت و پڑیر کوشش باندیز دکڑے دے اغا دین پخدا قسم کد بادشاہ دربار تا یو سما ماسکار دے چیز با دا بادشاہ دربار کے ناستے میں او دا دین فیصلے بکو نا بادشاہ پا جیل کے واجو ابن ابی لیلہ او دا بادشاہ قاضی ہو لکہ اس چیز دا بادشاہ قاضیان خوڑی ہے کم خیال کرے پلاور کم دا بادشاہ قاضی دا لیڈی ریانے تیچی لی پاٹا اور پسار کرے ابن ابی لیلہ دا بادشاہ قاضی دے یو فیصلہ وردرالا فیصلہ را چیو سرے سلور کا سناس تھی مار پی راو یو مسئلہ کی زن ختم یو مسئلہ کی یو کالو شم چی تپوسو نکوم ترو سا چا حل نکرا یو مسئلہ مسئلہ دادا دا علماء پی کوئی گی انا لہو لحافظون قرآنم وحی دا و حدیثم وحی دا دا حافظون پا قرآن پوری مختص ولی دے دی که رد و بدل ترو سا ندے شوے او حدیث کی ضعیف و شاز و نادر وغیرہ وغیرہ دا ولی را غلی دی دا حافظون حدیث تا ولی ندے شامل دا دی جواب ترو سا نکشت اسی من غور جر خود دیر مو دی جواب ہوگی دی خواب ہوگی سلور کا سناس تھی مار را آگئے مار مار تھی جنہی سب مار را آگئے ہو پدے سڑی ورو خطو دس دزان نو غرزو لے پدو ورو خط دزان نو غرزو لے پدو ورو خط دچزان نو غرزو لے پدے سلورم ورو خطو دا سلورمی اوچی چلو دا مرش قاضی تا فیصلہ را لے چی دے سڑی تاوان پدے دریو کے پچا آگئے استاس و عقل سو چی بای دی درم سڑی چی پا دو ورو گرزولو خود دل پا گرزولو ادارو چی چلو نو دا درم بتاوان ورکی تا درم بورکی تا او دا باری که غنده مسئله دا تاس پدید سو پدید من خود اختر که چی دل تا پدی جماعت که بیڑا تا باشی چی را کشی فیصلو شو او جیو شو سمرا گوانو جی لس قسم بس بس بل رہا کچھ فیصلہ ہوگی ہے ہاں جی ہوگی کتنے گواہ ہے جی 15 بس 15 گواہ ہے روان شی کنزلی بشورو مونگ تا دا خزے و دلور کنزلی بمرگم
عید ہے نا, بھائی حکومت نے اعلان نہیں کیا, حکومت حکومت رویت ہلال والا چیزی پر ٹیلی ویژن کھائی. ہلو ہاں کہاں سے بسکٹ کھلکی کئی کا نہ کئی اگر بسکٹیاں چیلانو کیا گنا والے تپوس نے کہ تمرا گوانو دا کراچی پلازی کے تگورا گوانو تگورا دا لاہور پلازی تگورا گوانو تگورا میاش خامیشہ غریب سرے گوری دا غریب سرے رسائی پلازی تکی دیشی نا پغبر گولانده شای بیازمون پا وینا والی اختر و روجہ نکوی نانا منجا سارا تا روزہ خدا جیا روزہ کری کی ساری عمر نکھان قبر تک قبر تک خدا روزہ رکھی تا سو اختر دے زمان کو روجہ دا رہ دے روجہ کا منگ سر سانڈا دے پا بالا مانے چی نانا رو رہا دا ماں روجہ دا مال خدا دے لان دے بان دے روجہ بیڑی دے غر کشا کور دے وران شا کتر روجہ کے زمان بس اخر دلارے وارے دغا سی غشی بدر کیا کال مندم سنگی با دی پزل مندم پا دی جماعت کے با کشابو دین مرشی دده بزوی خدا پیدا کی دا فیصلی با دی جماعت نکی گی او دا حق آواز با او دا حق آزان با دی جماعت نکی گی چه دا چا وقت دا دی جماعت آزان و رسیدو او پا کلمه او نو علاقت با خدا ایمانم ننصیب کی زه دری دری کانیم پی او غرزوم چه خضا پا دری کانی طلاقه که چه ننش پا دی پاسمان کی میاش دیدلی که نا اصی نا چه دی خضی دی میاش نامی خوار چه مونگ دو کنه کلیمی پی تیری کم حالانکه ما تا شرن دا اجازت نیست کلیمی ور پی تیری کو طلاق پی او غرزو پا گوانو بان او داغین دا پاسه تیری زمان رو جد خدای دی عمر لرو زما زیدانو ابن ابی لیلا تا فیصلہ رالا غوی چه دا درم سڑے بتاوان ورکی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تا خبر لارا چی جی ابن ابی لیلا دا بادشاہ قاضی چی دے غد سے فیصلہ ورکا آغا ورطاوے لے چی ابن ابی لیلا دے خدا رحمو کی فیصلہ غلطا کرے دا اجتہادی مسئلہ دا خبر دا سے ندا دیکھو گو رہے دی سڑی بانی چھ مار رو خطو دپا دو غرزولو نو دا سڑی اوچی چلو که بچو نو دا اخلاش دی چھ پا دو غرزولو دا اوچی چلو که بچو بچو نو دا اخلاش دی چھ پا دو غرزولو دا اوچی چلو خبر پا دو دکی دا که دا سلورم سڑی فی الحال دی مار چی چلی نو دا درین بے تاوان ورکی او که فی الحالی نی چی چلی دیر سات پسی چی چلی نو دا درم هم خلاص شو دی د خپلې سستۍ د وجې مارو چې چلو ده به هم ځان نه غورځولی دی که تاسو خیال راغئ ابن ابي لیلا ته چې خبر لاړو چې امام ابو حنیفه ستا فیصلې ته غلط ویلې نو هغه ورته وویلې بادشاه ته یې شکایت وکړو چې زه فیصله وکړم او ابو حنیفه چې دی هغه زما فیصلې رد کوي دا لرې که زما مخې نه نو بادشاه ونیو او په جیل کې وای تاسو خیال راغئ علم داو تقریر کوي یو سړی راپاڅېدو وی صاحب زما عقل دا نه مني چې په دې کائنات کې خدای شته خدای نشته دا هر څه په خپله جوړ دي امام صاحب وویل چې ډېره ښه زما دوستی او اشنایی ده تا سرا دوستی او اشنایی بکو باقی چه خدای نمانه اغا استخپل کار ده خو زما استا اشنایی بوی عزیزانو یو بلا مهربانی او کئی چه مخالفینو سرا اخلاقی مظاهره کوی
پیغمبری خصلت داو چا ابو جہل متعلق پڑھ کے دا درد چ خدایا دے دوزخ لما بوزا مسلمان کچ جنت تلاش وک نہ دا ابو جہل متعلق اون دے پیغمبر پڑھ کے دا درد چ خدایا دے دے دوزخ لاڑ نشی دے مسلمان کچ جنت تلاش امام ابو حنیفہ وچ دوستی پخپل زیادہ او چ خدای نہ مانے ممن خیر عزیزانو سورج پس دے اشنا ورتا روٹائے اوکڑا چ روٹائے اوکڑا نو پا بغداد کی دا بغداد دا خار پا دے منز باندی لوی دریاب تیر دے نو دا یاری دا دریاب نا اغا غارا اسے دو امام ابو حنیفہ دے غارا اسے امام صاحب زما کور تا بروٹائے ترازی ویلڈے را کلا برازی ماخام بدرو رسم اس تا پا ایمان ہوا ہے من خب بالقہرم پا دے ملکی اختائی کدی پا اس کوپنو سرزو ادرے گم او دے علکانو تاو ام چراغن شای ظالمانو دینا سغواری دلتا او ما دلتا سوک پا خبرو چا سرو گوری تاسو بداوی وابا داو گورا امی دیگر مولاو گورا پیس کور سرولا نزی بوئی کنم او لاکزم دا دمی کور سرو کتم وای دا کنم کزه شیعو تا ورشم چه زی امام بارا که تخریر کو ما منی کوله نیشم قادیانانو تا ورغلی اومد چه زستاسو پده انجومن که تخریر کو پولیس را تاویلی چه دا زی مواری مونگ منالو ما زی پخپل زی مواری زم او تک بده قادیانانو تا ورننوزم و دوی تا تخریر کو دا مالا گلباچه جی نه که قادیانانو جماعت چه پکیر گلباچه جی پده گلباچه جی گلائی که چه دا قادیانانو جماعت ته د جمعې په ورځ ور پسې راغلی ما قاضي یوسف د دې خطیبو د مردان نه به راتله او دلته به یې د جمعې مونځ ورکولو ور پسې راغلم او درې ګنټې بحث مې قاضي یوسف سره دې قاضیانانو په جومات کې کړی پیغمبري شان خو دې ته وایي سنما ته ورننوځه او دغه پردې سره ودرېږه چې او د خدای بندګانو و ظالمانو دی پردی نچه غواری دا خدای دا قهر نو یری گئی کم خدای چی پاپتا بات کی 88 کسان او اتسو کورونا نل پرون چی دی پا باران تبا کولیش کم خدای چی پرون دا کشمیر پلارا باندی ثابت پلو نا پو بوڑیشی نو اغا خدای پی خورن پی اڑیشی